د عمر رضی الله عنه فتوه د هغه ماشوم په باره کې چې عربي کې ورته لقیط ویل کېږي، لاره کې چاته میلاوشي. او امام مالک یو په خپل موطا کې یو روایت راوړی دی د سنین ابو جمیله رضی الله عنه. سنین د نوم دی ابو جمیله، کنیت ته رضی الله عنه. هغه وی وجدت منبوذا في زمان عمر بن الخطاب رضي الله عنه. ما ويد عمر رضي الله عنه بزمانك يوم ما شوم لي دلو چاگه چا گزار کرده اوڑی که ما شوم لاره که بروت نوی ما اگر واقستو دا عمر بن الخطاب رضي الله عنه خواه لرانه ورتوی چه ما حملك على اخذ هذه النسمة دا ما شوم ده کم زیرا وسته تحقیق پکار دے، یعنی دا نسمہ خوصل کی روح او ساتھ ہے، روح نا مطلب ہے دا انسان تپوس پکار دے جنا سوک دے کی دیشی خپل بچی تے اسڑے ہوئی جدا ما پلا رکی مندلے دا خرچی نزان بچ گئی یا بلے سا قیصہ دا نا تپوسی تو کوئی دا سنگا دا یقینی تا تلا رکی ملاو شوئے اغوتوی وجدتها ضائعتا فاخذتها لا رکی مومن تو رواما بستو نو کم کسی دا امیر المؤمنین عمر رضی اللہ عنہ سر خواکا وغبدا لکل لکل کول اغوتوی یا امیر المؤمنین انہو رجل صالح دا سنین خودیر خسرے دے نیکمل سرے دے دے اخوا دے خوا سنین چلے دا خودیر خسرے دے نیکمل سرے دے اخوا دے خوا کنیشی کول دلتا دا خبر یاد کی چی من کلا د رښتینې سړی نه او د ښه سړی نه تپوس شروع کړو نو خلک ټول سره شنه شي. ولې رښتینې ښه سړی دی، مشر سړی دی؟ ګوره، د شریعت څه قوانین دي، څه ضوابط دي. د چا نه چې تپوس کېږي مطلب دا نه دی چې دی به دروغجن یا همیشه، او د چا نه چې تپوس کېږي مطلب دا نه دی چې دی به دوکه باز. استاد یو سړی سره ورا نه راله فیصله ده مسله ده او تا ته وی گواه پی راوله، ته به اوچتیږي لږي چې اخ په ما یقین نشتی، په ما اعتماد نشتی. نه اعتماد شتي خو دلته مسله د شریعت ده، گواه راوله. یا تا ته وویل شي چې قسم خوړی شي ته به دې خپله خبره، ته به دې خفه کېږي نه چې ما ته د قسم ووی که ته د اسمان نه مرکوی شوی. مسله دې څه ده شریعت کې؟ ګوره عمر رضی الله عنه تپوس کوي دا کنه کوم ځای دې ماشوم راوله، رشته تاته میلاو شوه ده که نه بل سه چل دیکنه. نو دیکه ستوی چه ده خو نه کمل سره ده، نو عمر رضی الله عنه بیاتی تا پوسه که وی دیسی ده اگو توی نعم دیسی ده. نو عمر رضی الله عنه بیات دهوی اذهب فهو حر، اولنی خبر ده ده چی ده با ازادی ده ماشون بسی ازاد بگی ده با غلام مره نی سابیگی ده تا ساغسته نده دی چی لوی شو دی با ازادی تو بیده دعوه نکی چی دا زمان غلام دی یا زمان مره دی زکی دعوه که دا غلامان بمو. یو خود دا مسئله بیانه کرد بلا دا چی ولک ولا اوهو ولا نمورد لتا دا چی سرپرستی بیتا که خیال بیتا ساتی تراغست دی نوسی خیال وز بی خیال ساتی. دریم دا چی وعلینا نفقتوهو او دا دا خرچه با بیت المال باندی دادا چی سمر خرچت اگر بسوک کئی اگر وہ بیت المال کئی مسلمانان بچے دے. نو دا دری مسئلی شوی چی ما شوم ملاو شو نو یو خود ازاد دے، دوی خود چی ازاد دے ہو غلام نشو سرپرستی و تربیت میں آگر کس کی چاہتا ملاو شوی دے. دری خرچت با پی دا مسلمان مسلمانان حکومت کئی دا بیت المال او دا واجب دی لازم دی او کنے کئی، یعنی اس نشتی بیت المال کی صدی سے بہو چی نشتی یہ نکی نبیہ چی دچا اس رسی پاگا لازم دی چی بدو بندی بخارچے کئی.